السلام عليكم زي عبد الوكيل نظري وتاسو غوري يونيورسيتي اوف بزنس ليرنرز اند ويلكم باك تاسو تول خوش آمدید وایما په نننی ویډیو کې هر انسان په ژوند کې کامیابی غواړي هر انسان غواړي په ژوند کې سنا ستر لا سکړي هر انسان غواړي یو مقام خو مقام تر لا سکړي هر انسان غواړي چې ژوند کې خوشاله راشي هر انسان غواړي چې مخکې پرمختګ وکړي لیکن دغه ارتباط لري زمون سوچ سره که چېرې زمون سوچ تغییر ونه کړي زمون هغه چې مون غواړو هغه مون ته نه ملي زمون ژوند کې چې سم غواړو هغې طرف ته فکر کول پکار کوم وخت چې زمون هغه ژوند کې مون غواړو آیا کامیابی دی آیا ستاسو ښه مقام یا ښه کور یو ښه ژوند نو هغې طرف ته اول سوچ فکر پکار ده کوم وخت چې مونږ خپل سوچ فکر تغییر ورکړه هغې طرف ته سوچ وکړه نو هغه مونږ ته میلاویدی شي تر هغې پورې مونږ هغه ترلاسه کولی شو تر څو چې مونږ هغې طرف ته سوچ نه کړې په دنیا کې هر څه وګورې په دې دنیا کې د هر څه جوړ شوی بات کې دی لیکن اول دې په حقله باندې سوچ فکر شوی دی اول د چا په سوچ کې راغلی دی بیا هغه کس هغه تخلیق هغه ایجاد کړی دی مونږه مثال واخلو د بلب چا چې بلب ایجاد کړو ورځو په هغې باندې شپه شوه هغې سوچ فکر دا وکړه چې دا شپه هم ورځ کېدی شي صرف سوچ یې وکړو چې دا شپه هم ورځ کېدی شي لیکن څنګه کېدی شي د هغې څه ترتیب نو څه طریقه کار نو ځکه وایي چې سوچ وکړه سوچ وکړه د هغې لارې به خپله کلاوېږي مشکل څه شی دی چې موږ سوچ په هغې فاقله نه کوو موسه چې وړو په هغه په حق لاره سوچ نکو لیکن څه چې مو وړو آیا تاسو په هغه په حق لاره سوچ کړی دي په ژوند کې هر څه غوښتل آیا تاسو هغه په حق لاره سوچ کړی دي زمون سوچ کې راشي نو هله به موږ هغه اچیف کوو د هغې پسې هغه کامیابی یا هر چې مونږ چې ترلاسه کول غواړو هغې اول چې کوم دي هغې باره کې مونږ سوچ او فکر پکار دی ځکه زمونږ سوچ مونږ چې نن څه یو په دې وخت په دې مقام په دې غځای کې چې کوم مونږ یو دا زمونږ د سوچ او د فکر د وجې دی مونږ یو وخت مخکې څه فیصله کړې وه نو هله مونږ په دې مقام کې یو دې مقام کې حال یو زمونږ د خپل سوچ او فکر لپاره زمونږ آینده زمونږ سوچ دی زمونږ رویه دی څنګه چې یو ښه سوچ زامن د آینده یو ښه زامن لري یو ښه سوچ ښه آینده لري یو بد سوچ بد آینده لري سوچ ښه سوچ سوچ هغه شخص همیشه ښه آینده لري موږ همیشه دا خبره کړو چې ښه سوچ والا کس آینده ښه لري ستا سوچ ستا فکر ستا رویه دا ستا کړکین غوندې دی څنګه ته کړکین نه دېغ درته ولاړې او دنیا ګورې لیکن ته دنیا ګورې ته څنګه کتل غواړې هغه شان دې ګورې
که چرې ته د دنیا په مثبت رویه باندې کتل غواړې دا مثبت دی، که چرې د دنیا په منفي رویه باندې کتل غواړې د دنیا منفي دی. مثال خبره، مثال داسې، ته خپل د کړکین ته ولاړې او ستا په کړکین کې شیشه ده او فل ګنده دی، دغه د ګندګۍ د وجې نه ته بهر دنیا ته ګورې، هلته ګورې، خلق گوئے او تا در طول گندخ گاری، حالانکہ خلق گندہ ندی، مسئلہ سے شئی دے ستا کڑکین گندہ دے، اگر بلری دے، اگر پاکا، صفاکا، چکل تا دا صفا کرو نو علا بتا دا دنیا سیخ کاری شی، تا کڑکین دا مراد زمون ذہن و سوچ و فکر دے، کل چی زمون سوچ پکم حق لباندے منفی بھی، مون هر شی مون ته منفي ښکاري، مون مثبت فکر وکړو نو مون ته هر انسان هر شی چې کوم دی هغه مثبت ښکاري. دا زموږ سوچ سره اړتیا لري، زموږ سوچ سره اړتیا لري. په دنیا کې ښه بد نشته، دا مونږ خپل سوچ ته ویو چې یاره دا ښه دی دا بد دی. زمون سوچ او فکر په دې نه پوهېږي چې بد ښه دی، بد څه دی، ښه څه دی. دا مونږ ورته وایو چې دا ښه خبره ده، دا بد خبره ده. مونږ ورته ډایرکشن ورکوو، زمون ذهن، زمون فکر، مونږ ورته ګایډ کوو، مونږ ورته ډایرکشن ورکوو چې دا ښه خبره ده واخله، دا بد خبره ده واخله. دا مونږ ډایرکشن ورکوو. که چېرې ته ښه کتل غواړې نو خپل د کړکین صفا کړه، خپل سوچ او فکر صفا کړه، د خلکو طرف ته مثبت فکر وکړه، نو الله به تا ته د مثبت رد عمل راځي. نو چې کله ته مثبت فکر نه کوې، منفي فکر کوې، نو تاثرات به منفي راځي که نه؟ بېشکه تاثرات به منفي راځي. انسان خپل خبرې چې کوم دي د خپلو الفاظو غلام دی. هر شخص د خپل الفاظو غلام دی، هر شخص خپل د سوچ او فکر غلام دی. دا فکر، دا سوچ، زمون ذهن، زمون غلام کیدی شو یا زمون غلام کیدی شي؟ مون آیا مون خپل د سوچ غلام کیدی شو یا سوچ مون یا زمون سوچ زمون غلام کیدی شي؟ هر انسان غواړي چې سوچ یې د هغې غلام وي، سوچ ستا په لاس کې وي، نه چې ته سوچ په لاس کې وي، نه چې ته به سوچ په لاس کې وي. که چېرې ستا ژوند ستا سوچ په لاس کې و، ستا سوچ په لاس کې لاړو، نو تا به هغه سوچ څه وایي هغه به کوې. که چېرې ستا ذهن ستا په لاس کې و، ته چې څه غواړې، څنګه سوچ کول غواړې، هغه شان به سوچ کوې. که چېرې ته مثبت فکر کول غواړې، هغه مثبت فکر کوې. نو دغه ذهن چې کوم دی خپل قابو کې وساتئ او هغه ډایرکشن ورکړئ چې ته څه تاسو کول غواړئ، څه تاسو اچیو کول غواړئ. مثال خبره، ځکه ما وویل چې یاره انسان چې کوم دی د خپل الفاظو غلام دی. که چېرې ته یو سوچ او فکر لرې که زه پلان کې یو کار کولی شم یا نشم کولی، دا تا پورې اړیکه لري. ته دواړه خبرو کې ته صحیح یې، ته وایې زه دا کار کولی شم، تا کار نشې کولی، ته صحیح یې. مونږ وایو په دواړه کې ته صحیح یې، ځکه چې دا په تا پورې اړیکه لري. که چېرې ته وایې زه کولی شم، ته کولی شې، که چېرې ته وایې زه نشم کولی، ته نشي کولی. اړیکه تا سره لري، کول نه کول اړیکه تا سره لري. نو ځکه زمون ذهن مونږ چې څه ورته ورکړو هغه باندې هغه یقین کوي. زمون ذهن مونږ چې څه ډایرکشن څه انسټرکشن ورته ورکړو هغه ونیسي، هغه باندې یقین کوي. بلیو کی آئی وانی بلیو کی نو چې کله بلیف یو کی نو ستا مائنډ چې کوم دی کوشش کوي چې هغې اچیو کی. مونږ مائنډ چې کوم دی دوه قسم دی،
your subconscious mind, your conscious mind, your subconscious mind. Conscious mind directly amal kavi. Subconscious mind hari ki stasu har khabar chikam de aga store ki gi. Alta save ki gi. Misal khabara chikala mun yo khabara ko da kar zanashim kawali. Zanashim kawali, zanashim kawali, zada khabara bar bar takrar kawam. No that khabar chiz takrar kawam da aziz ma subconscious mind ki alta store ki gi. Saf ki gi alta. چکره دلتا صرف شی زی چکره هم آقا کارتا مخ کشما زما دا سم کانشد مایند نا یا سیگنل لاشی چه دا کارتا نشی کمالی دا کار تا نشی کمالی نو زستی شی شما نو ما تا مایند اگین نگین وی چه دا کارتا نشی کمالی ولی ما خپل مایند دا سی انسٹرکشن ور کرده ده سم کانشد مایند ما ترین کرده دا سی ده چه دا کار نشم کمالی زی که سا سم کانشد مایند is a powerful mind سا دوانا مایند نچ सा सबकॉन्शियस माइंड जी कम दे पावरफुल माइंड को दौड़ गए, बिकॉज़ द रिकॉल रिकॉल कई, गौरा, मुं, हाँ का जुड़ी रही जो सुमो वाल, सुबह के मुं सोच को, मुं जुन के हाँ का जी तल्लास का वो रही शु چی سا پاکلا بانده مون سوچ کو سوچ و فکر کو مون حق شیط اللہ سکا ولیشو پس پاکلا بانده مون سوچ و فکر کو مون حق تلا سکی گی مون آخی پسی انو سوچ و فکر کو چیر دا مون تسین تلا سکو نوگا چکلا مون سوچ تراشی ناغی خپل لاری چکم دیا اللہ تعالی چکم دیا غیل لاری خپل کھلو کی ترسو پوری چی زمون ذہن کی رانشی زمون اگر یلکی گی نا اگر یلکی گی نا انو پجون کے ست اللہ سے کول گواڑے سہم تلا سے کول گواڑے اول حقا وقل پر ذہن کی راولا فکر ہوکا چی تب حق زی کی والاڑے پا اگا کامیابی کے طوال آرے سا حساس کروی سا فیلنگ دستا سا حق مقام تلا سکڑا سوچ و فکر ہوگا ویجولائز کا خپل ذہن کے راولا فل سوچ و فکر کے راولا حق مقام چھتا سا کم تلا سکبر گواری حق مقام چھتا تلا سکبر گواری آخ خپل سوچ و فکر کے راولا سوچ کا یا سا تایی تا سو پوی چھتا سوچو نکی حقا نشی تلا سکو لی خوب حقا خلق اینی سوک چی دریختیا کولو قابلیت لری ہر یو کس سوچ نچ لی دلے سوچ او فکر او س جستجو حقا کس کوی سوک چی دا قوت لری حقا شی تلا سکو لد پارا تو پا جوان کیا کامیابی واری ستا آغا مقام واری دل واری پا زان آغازی آغی پسی سوچو کا فکرو کا چی زد آغا مقام کی والاڑی ما فکر دیو کو آغا ریالیسٹک کا آغا فکر دسی ہو کا چیر دا پریشتیم کی دے نو بیا آغی پسی تو جست جو کا چی زد آغا خوب پسی نتر لاسکا با دنیا کی سمرا غٹ نغٹ بزنس دی خناخ کامیاب خلق دی آغی کامیاب ولی دی صرف و صرف یو ایکی یو ایک یو پوائنٹ دی آغی دی آغی سوچ آغی جنن کامیاب دی صرف و صرف دا سوچ پا حق لوانے کامیاب سوچ پا بارے گوانے کامیاب دی آغی بزنس کامیاب دی صرف و صرف بس سوچ پا وجہ بانے کامیاب دی آغی سوچ آغی کامیاب کرے دی دیدے بارا سوچ ہمیشہ غر سوچ کے بارے خفل سوچ و فکر فراق ہو ساتے ہمیشہ غر سوچ ہو گئے دا اللہ رب العزت نے زیادہ ہو گئے زمان سوچ اللہ تعالیٰ ہوتا سوچ رکڑے دے unlimited لامحدود سوچ رکڑے
چې موږ سونه فکر کولی شو کو لیکن دا زمون غفلت دی چې موږ هغه شان دې سوچ نه کوو چې کوم قسم ته موږ الله تعالی را کړی دی دا د مغرب خلک دي چې د هغې د دې سوچ نه فایده اوچتی موږ د موقتي مشکلاتو کې ځان نیولې موږ د موقتي چې هغه وختي وختي مشکلات دي موږ هغې کې ځان نیولی دی چې نه زما دا مسله راغلې دا مسله زغې غټه مسله ده موږ هر مسله ډېر یو غټ ګڼو حالانکه هر مسله چې کوم دی دا موقتي دی موقتي مسایل دي دا ختمیږي لیکن موږ د هغه مسایل نه غټ مسایل جوړ کړي دي او وجن دا دی چې موږ سوچ غټېږي نه فکر غټېږي نه مخکې پرمختګ نه کوو موږ د نورو خلکو په چلن کې روان یو د نورو خلکو په خبرو کې روان یو نور خلک چې څه فکر کوي موږ په هغه باندې موږ وایي چې هغه رښتینکی دی بلکې داسې نه دی خپل ابزرو کړه تاته به پته ولګي یو کس چې تاته وایي چې ته نشي کولی مطلب دا دی هغه کس خپله نشي کولی ځکه چې بل کس وایي چې ته نشي کولی یو کس وایي ته په ژوند کې دغه کار نشي کولی نشي ترلاسه کولی اټ مینز دیت چې هغه کس خپله خپل په ژوند کې نشي کولی ځکه چې هغه نور ته وایي چې نشي کولی خپل تنبل دی ځکه نور ته وایي خپل ځکه هر انسان هغه مشوره درکوي د الله څه چې هغه فکر کوي نو دغه دپاره زه یم چې ستاسو هغه خلکو نه مشوره واخلئ څوک کامیاب خلک په ژوند کې څوک کامیاب شوي هغه خلکو نه مشوره واخلئ ځکه کامیاب خلک همیشه تاسو له کامیابې مشورې درکوي د الله ناکام خلک همیشه ناکام مشورې درکوي د الله موږ په ژوند کې هر څه ترلاسه کولی شو لیکن دې دپاره عزم غواړي قوت غواړي عزم غواړي همت غواړي ځکه جو مقام ته رسېدل په دغه مقام چې کوم ځای نه تا شروع کړې تر کوم ځای پورې ته ځې په دغه لارې کې مشکلات راځي مشکل درته راځي ډېر مشکلات مخکې ته تو مخکې ډېر مشکلات ته مخکې کېږي لیکن تو به صبر تحمل او خپل هغه کمیټمنټ چې موږ ورته یو هغه پکار دی چې ته ولاړې شاته باندې راځي مشکلات مختلف مشکلات راځي ډېر مسله لیکن کامیاب کېږي هغه کس چې هغه ډټ ولاړې او په هر مشکل کې د الله تعالی شکر وباسي او دا غي ذات شکر گزار وي او همیشه سوچ او فکر کوي د مثبت په حق لواني هغه فکر کوي چې دغه کوم مسائل چې زما در مخ کې شوې دي دا موقتی دي دا ختمی دي شي او خو وخت راتلونکی دي څنګه چې پین نو سره مختلف موسم دي بهار دي خزان دي نو چې کله بهار راشي نو موږ څه یو چې بهار به لاړ شي خزان به راشي نو همدغسې یو مشکل راغلو نو دا فکر وکړي چې دا مشکل به ختم شي الله به ښه وخت به راولي نو چې کله هم تاسو ته مسایل پخې کېږي نو کوشش وکړئ چې هغه مسایل نه څه زده کړه وکړئ هغه مسایل کې ځان ما چوي لیکن هر مسائل سي ذکر او بي ظاهر خبره ده هر مسائل ځان سره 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 توفه ته هاي فون دي سره وړي ځان سره اړي سي ذکر خا مخاوي زمون د آئندې د بار زمون د فیوچر د بار سي ذکر به کوي چې مون ته هيلپ درکې چې هيلپ راګي جره مون به د کوم کوم شتلو نه به ځان بچو پرابلم راځي کچ کله موږ پرابلم کې ځان انگیج کو نو پرابلم به موږ سوي موږ ډسټروی کې ختم مږي نو پرابلم بینګ اپورچونیټی وګړه څه دې زده کړه وکړه پرېږده امید لرم چې تاسو دا ویډیو خوښه شوې وي خپل رای شیر کړئ او خپل رول همیشه دعاګانې بیا ساتئ مننه کوم.